خوري دي زلفې او که شپه ده راوتلی یمه ما ته خو جوړه تماشه ده راوتلی یمه ستا انتظار هم عبادت ګڼم د ځان لپاره زما په لاس کې ګلدسته ده راوتلی یمه ده پکې هر طرف مستی د لازوال محبت د ګلابونو جزیره ده راوتلی یمه ده پکې هر طرف مستی د لازوال محبت د ګلابونو جزیره ده راوتلی یمه صرف له تورو تصویرونو جوړوم د جانان راپسې ټوله زمانه ده راوتلی یمه صرف له تورو تصویرونو جوړوم د جانان راپسې ټوله زمانه ده راوتلی یمه مست په مستۍ کې یم له ما سره په لاس کې شاید په یو بوتل کې میخانه ده راوتلی یمه تنها روان یم د هستۍ په مرور بازار کې له ما سره زما سایه ده راوتلی یمه زه یم ویښ ایازه بیا له خپلو هیلو سره او زندګي اوده اوده ده راوتلی یمه ښاپیرۍ د پرشبابه تماشه ده راشه وګوره ګلابه تماشه ده خپل ژوندون په کاڼو باندې ولم وی ګورئ لاجوابه تماشه ده له روانې کشتۍ څنګه ولوېدمه راته جوړه بې دریابه تماشه ده له روانې کشتۍ څنګه ولوېدمه راته جوړه بې دریابه تماشه ده د ښایست مقابله ده په ګودره کې لګېدلې بیا نایابه تماشه ده د ګناه مستی څومره په شباب ده بی نیازه له ثوابه تماشه ده پکې سترګې لټوي ایاز پاگل دی په سراب کې بې سرابه تماشه ده په سراب کې بې سرابه تماشه ده ممکن که نه و ملاقات د شپې تر ډېره پورې بیا ولې خلاص و ستا جومات د شپې تر ډېره پورې د یو تشویش حیران غبار و بس چاپیره په ما بند و بازار زما د ذات د شپې تر ډېره پورې ګویان خو و د څه دپاره و ګویان مسلسل له ما سره ټول کائنات د شپې تر ډېره پورې د انسانانو سرو لاسونو ته په کپ واخته حیران و ارض و سماوات د شپې تر ډېره پورې نور د جانان د لټولو کوم ثبوت دی پاتې ستوري کوي د خدای اثبات د شپې تر ډېره پورې نور د جانان د لټولو کوم ثبوت دی پاتې ستوري کوي د خدای اثبات د شپې تر ډېره پورې یا لازواله بدمستی و یا شاید را سره سحر جادو او کرامات د شپې تر ډېره پورې یا لازواله بدمستی و یا شاید را سره سحر جادو او کرامات د شپې تر ډېره پورې جوړه فضا وله ایازه د جلال او جمال و سلسله د مناجات د شپې تر ډېره پورې نن په دې خبره شومه چې څومره ګنهګاره یم تږی راستون شوی بیا د حسن له بازاره یم وایم مسلسل درود د مینې ښاپیرۍ پر تا ناست له تا سره یم خو بیا هم بېقراره یم دومره لا حاصله زندګي ده تېره کړې چا نه د چا دپاره ومه نه د چا دپاره یم لا سرابه غواړمه د مینې د زمزم اوبه لا روان تر اوسه ستا په دې شکمنه لاره یم ښه موسم به راشي په تندي به یې بیا ښکل کړمه تورو ماښامونو زه ایستلی له دې ښاره یم د تیارې راوړي دي ایازه د رڼا په نوم ځکه دړدېدلی د دې کلي له سرداره یم ځکه دړدېدلی د دې کلي له سرداره یم تنهایی به ایښې چاوي په ګلدان کې زندګي به په نڅاوي په ګلدان کې خازګي د دې موسم ابدي نه ده
ټوکېدلې به ښکلاوي په ګلدان کې بارانونه د رڼا به دلته اوري مینې ایښې د دعاوي په ګلدان کې پکې نه به وي تازه تازه ګلونه مروره به فضاوي په ګلدان کې هنرمند یمه که نه شیبه ثابته هنرمند یمه که نه شیبه ثابته جوړوم تصویر د ناوې په ګلدان کې دغه کلی خلک ستایي پس له مرګه بیا به عکس زما او ستا وي په ګلدان کې دغه کلی خلک ستایي پس له مرګه بیا به عکس زما او ستا وي په ګلدان کې نه به موږ یو د ګلونو په ځنګل کې نه به چېرته دا دنیا وي په ګلدان کې پکې ورکې به سحرې د خوب او خیال وي پکې ورکې به سحرې د خوب او خیال وي راشنه شوې به بیدیاوي په ګلدان کې جوړ په دې یم ایازه په تشویش کې بیا به هیلې په ژړا وي په ګلدان کې بیا به هیلې په ژړا وي په ګلدان کې په سره لاس کې د خنجر زما په خیال دی تا راوړی زما سر زما په خیال دی د وجود د سایې غوندې را سره وي غم یو داسې همسفر زما په خیال دی بیا لوګی ستا د کافرې جدایۍ دی راپسې ستړی لښکر زما په خیال دی بیا لوګی ستا د کافرې جدایۍ دی راپسې ستړی لښکر زما په خیال دی د ساحل له سترګو اوښکې رابهیږي او ګم شوی سمندر زما په خیال دی ته یې نه وینې اسمانه مسلمانه پروت په لاره یو نهر زما په خیال دی ستا له ذاته وخته بیا راټوکېدلی یو زخمي زخمي سحر زما په خیال دی ستا له ذاته وخته بیا راټوکېدلی یو زخمي زخمي سحر زما په خیال دی حال د وخت ګوري ایاز له خپل وجوده راوتلی بیا بهر زما په خیال دی راوتلی بیا بهر زما په خیال دی د زړګي درد دی بیا له چا سره خبرې کوي زما په غوږ کې څوک له ما سره خبرې کوي دا لیونی نه دی ویریږي له سړیو څخه په آباد ښار کې له هوا سره خبرې کوي په خوب کې هم له تا سره سره جانانه اوسي ستا عکس ته ګوري او له تا سره خبرې کوي وینې پرتې دي شاوخوا په سړکونو باندې کوڅه کوڅه د کربلا سره خبرې کوي د زندګۍ ټول څراغونه یې په خپله پوکړل د محبت له انتها سره خبرې کوي ستا د تندي په محراب باندې لمر ولیدلی ستا د تندي په محراب باندې لمر ولیدلی څوک بختور دی له رڼا سره خبرې کوي بیا د محمود ایاز ته سترګې د ښکلا ورکړلې بیا به یې وژني چې له تا سره خبرې کوي بیا به یې وژني چې له تا سره خبرې کوي خاموشۍ کومې بلا یم ویرولی په خپل کور کې دلته چا یم ویرولی راته سره هره سایه په وینو ښکاري که بلا د کربلا یم ویرولی ټوله شپه په لرز اخته یم له تیارو نه جوړ د زلفو اژدها یم ویرولی قاتلانې دي دا واړه ښکلاګانې ګزارونو د ښکلا یم ویرولی په لیمو کې مې د څه دپاره خوري زه د دې اوښکو رڼا یم ویرولی په لیمو کې مې د څه دپاره خوري زه د دې اوښکو رڼا یم ویرولی پایکوبي د محبت د لیونتوب دی محبت ستا ګډا یم ویرولی درته څوک شپېلۍ د غم وهي لګیا دی خاره ستا ستړې ژړا یم ویرولی خاره ستا سوې ژړا یم ویرولی د تورو ویرونکو ماښامونو په کفن کې حیران ولاړ یو ټول د دیوالونو په کفن کې
کوڅو ته د وحشت له ډاره نشو راوتلی، عجبه را ایسار یو د کورونو په کفن کې. د وخت په یوه ړنده ګولۍ و چرته لګېدلی، زلمی شهید و پروت د ګلابونو په کفن کې. د وخت په یوه ړنده ګولۍ و چرته لګېدلی، زلمی شهید و پروت د ګلابونو په کفن کې. طواف په لیونتوب کاندي وڅلی د فنا ته، طواف په لیونتوب کاندي وڅلي د فنا ته، او خلق دی ملبوس د احرامونو په کفن کې. هم هغسې چوپتیا په تا خوره د ژوند بازاره، هم هغسې چوپتیا په تا خوره د ژوند بازاره. ایسارې زموږ هیلې دي د زړونو په کفن کې. هر رنگ زموږ د پاره د مرګ زیری دی راوړی، موږ تل یو اوسېدلي د رنګونو په کفن کې. ایازه دلته څه حال دی خو بیا هم بې نیازه، بېغمه پروت بادار دی د خوبونو په کفن کې. کش به کړم یو دم لوګی، لا پورې سهم لوګی، ګډ په اسویلو شو ستا په اوښکو نم لوګی. تا به خدای ووینم چرته به شي تم لوګی، لا د خپلې ویرې نه لا پورې شړم لوګی، لا د خپلې ویرې نه لا پورې شړم لوګی. توره شپه به جوړه شي لا خو نه دی کم لوګی، مخ دې د سپوږمۍ په شان زلفې دې تورتم لوګی. ما نه راچاپېروي ستا د فراق سم لوګی، ما نه راچاپېروي ستا د فراق سم لوګی. بیا دې پر وطن راخور بیا د کوم ستم لوګی، بیا دې پر وطن راخور بیا د کوم ستم لوګی. چرته د مرمیو شور چرته دی د بم لوګی، لا ایازه وروره زه خورمه د خپل غم لوګی، خورمه د خپل غم لوګی. تږي د لذت له میخانې نه چا شړلي یو، بیا د محبت له دروازې نه چا شړلي یو. هلته خو هم تاسو راته ګورئ په پردي نظر، دلته هم د خپلې ویرانې نه چا شړلي یو. نه وینې پر دښت اسمان زموږ خفه خفه خیمې، نه وینې پر دښت اسمان زموږ خفه خفه خیمې. موږ د خپل وطن له دې کعبې نه چا شړلي یو، وخته لږ زموږ د مهاجرو اوښکو حال واخله، ستا د کور او کلي د کوڅې نه چا شړلي یو. اوس خو ساوې اخلو د یقین او د ګمان ترمیان، اوس له دغې درستې زمانې نه چا شړلي یو. سوځو اوس د وخت د سرو غرمو په جهنم کې موږ، ژوند ستا د یخ چنار سایې نه چا شړلي یو. سوځو اوس د وخت د سرو غرمو په جهنم کې موږ، ژوند ستا د یخ چنار سایې نه چا شړلي یو. بس وهو ځانونو ته سهار ماښام د غم رباب، بس د خوږ ګودر د تماشې نه چا شړلي یو. ښکاري راته دلته د دې خپلو زخمو شمار محال، وخته د خپل حال د نندارې نه چا شړلي یو. اوس ایازه دغې المیې ته مخامخ یو ټول، اوس د خپل وجود د تماشې نه چا شړلي یو. له تنهایۍ او کله یاره سره غلی ناست وم، دا زه له څرنګه چناره سره غلی ناست وم. بیا د هغه لوګي لوګي څراغ په خوا کې حیران، د آرزوګانو له بازاره سره غلی ناست وم. چا له اسمانه په ما باندې ورول ګلونه، پیره بابا ستا له درباره سره غلی ناست وم. چا له اسمانه په ما باندې ورول ګلونه، پیره بابا ستا له درباره سره غلی ناست وم. بیا د هغه زاړه جومات د توت تر درختې لاندې، بیا د غمونو له قطاره سره غلی ناست وم. خوب مې لیده خدایه چې زه د څه دپاره آخر د خپل وجود له دې مزاره سره غلی ناست وم. خوب مې لیده خدایه چې زه د څه دپاره آخر د خپل وجود له دې مزاره سره غلی ناست وم.
حیران حیران مو پټه خوله و یو بل ته کتل حیران حیران مو پټه خوله و یو او بل ته کتل زه له قراره بې قراره سره غلی ناست وم برایي شپه یازه بیا د انتظار په غېږ کې د جدایۍ له سره انګاره سره غلی ناست وم د جدایۍ له سره انګاره سره غلی ناست وم بیا مازدیګر دی ګودرونه ګورو او روان یو بس شنه بنګړي سپین مړوندونه ګورو او روان یو په ځمکه ښکاري بیا و موږ ته یو دریاب د فریب ډک له سراب اسمانونه ګورو او روان یو هغه بې نوره کوڅې هغه مرورې سایې هغه بېزاره وجودونه ګورو او روان یو یوه دنیا ورانه کړو او یوه دنیا جوړه کړو هسې په ویښه بس خوبونه ګورو او روان یو په دې ځنګل کې یا بلاوي دي یا تورې سایې یا بدنما غوندې شکلونه ګورو او روان یو ښکاري و موږ ته بې څهرې او بې صورته کلی ستړي ستومانه دیوالونه ګورو او روان یو ای کائناته ډک بازار د ښکلا او ښایست ستا په البوم کې تصویرونه ګورو او روان یو خپله هم ښکارو د ستومانې ورځې غوندې ستومان هم مړاوي مړاوي ماښامونه ګورو او روان یو خپله هم ښکارو د ستومانې ورځې غوندې ستومان هم مړاوي مړاوي ماښامونه ګورو او روان یو د مزدورۍ وروسته یا ګورو موږ تڼاکې د لاس یا خپل جوړ شوي تعمیرونه ګورو او روان یو یو لیوني په ویښه هم وایو زبورو د ښایست یو لیوني په ویښه هم وایو زبورو د ښایست په خوب کې هم ستا تصویرونه ګورو او روان یو آیا زه ګرانه ملګري د له ژوندونه سره بس له مرګي دا خپل سرونه ګورو او روان یو نه به غرمه وه په ما باندې نه سایه وه خدایه په سپینه ورځ به په ما تکه توره شپه وه خدایه وخت د غلیم غوندې هر څه و نور لوټ کړي له ما تش غریبي زما لپاره سرمایه وه خدایه د ژوندانه په تور سړک باندې روان وم تنها او راپسې به محرومي له ما سره وه خدایه پر هغه سیمه وې ولاړې زیړې زیړې سایې د قتل شویو خواهشاتو هدیره وه خدایه په هغه سیمه وې ولاړې زیړې زیړې سایې د قتل شویو خواهشاتو هدیره وه خدایه پکې لیده مې زخم زخم دیوالونه د ښار زما په وړاندې وینې وینې آینه وه خدایه چې براتیر د یوې ستړې تماشې نه شولو ایاسته جوړه به یو بله تماشه وه خدایه ایاسته جوړه به یو بله تماشه وه خدایه یم تنها او بې قراره ډېر خراب یم بې ګناه شوم ګنهګاره ډېر خراب یم کور دې ونړېږه بس دی محبته په ما کار مه لره یاره ډېر خراب یم اوس په تږي تږي دشت یم بدل شوی د یادونو ډک بازار ډېر خراب یم نه ویده یمه نه ویښ په میخانه کې او نشه یم بې خماره ډېر خراب یم نه ویده یمه نه ویښ په میخانه کې او نشه یم بې خماره ډېر خراب یم بیا و خپلې تنهایۍ ته په ژړا شوم مخ دې واړوه چناره ډېر خراب یم د زړګي درزا مې نه اوري ایازه بیا ولاړ یم ستا دپاره ډېر خراب یم په جانان باندې بدګمان نشمه پیره بابا بیا په دردونو مهربان نشمه پیره بابا ما معطر کړه د جمال په خوشبویانو باندې د یوه خاغ غوندې خزان نشمه پیره بابا
بیا مې د اوښکو له ډیوو دي دواړې سترګې ډکې په ځان نازل لکه باران نشمه پیره بابا. بیا مې د اوښکو له ډیوو دي دواړې سترګې ډکې په ځان نازل لکه باران نشمه پیره بابا. د خپلې مینې په رڼا باندې مې ولمبوه خفه له دې ځایه روان نشمه پیره بابا. چرته تصویر نشمه جوړ د زندګۍ په دیوال د آینې غوندې حیران نشمه پیره بابا. سپیره بادونه خو لږ وشړله دغه چم نه د ماښام غوندې پریشان نشمه پیره بابا. یو باشنده یمه د ډېرې دردېدلې سیمې بدل په یو سوخته رومان نشمه پیره بابا. یو باشنده یمه د ډېرې دردېدلې سیمې بدل په یو سوخته رومان نشمه پیره بابا. وتړه بند زما د دغه لیونتوب مخې ته چې زمزمه نشم اذان نشمه پیره بابا. بس د تسکین تعویز ایاسته کړه په غاړه زیاتي نور ستړی ستړی ستومان نشمه پیره بابا. نور ستړی ستومان نشمه پیره بابا.